زما په زغم زما تنها مازیګري ګوا دي زه د یو خولي په واده باندې خپېمانه نه یم او زه به هره ناممکنه لار وهم راځم به زه د یو تلي کس په شانتې بېایمانه نه یم بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ملګرو، ستړي مه شئ. جاوید شاه درمان یم. دا وخت پېښور کې یم، رحمان نادان له راغلی یم. ما غوښتل چې د هغه نه څه شعرونه ریکارډ کړو. ډېر مخکې موږ د سره یو دوه درې مرکې کړي دي، خو د هغې ټایم وشو. نوي شعرونه به یې لیکلي وي، راځئ موږ سره اوسئ چې نوي شعرونه ترې واورو. اوس شعرونه چې راته یاد دي ستاسو دي شي، ستاسو په نوم دي شي او تاسو ته یې ډالۍ وي. فقیر صاحب شعر دی چې لمن مې پاکه کړه له خاورو نه ومې ژړل، لمن مې پاکه کړه له خاورو نه ومې ژړل، د انتظار هره ګړۍ مې په زنګون تېره کړه، د انتظار هره ګړۍ مې په زنګون تېره کړه. درمان لاله شعر دی چې هغه چې څوک پکې یو بل ته سره ګلاب ورکوي، ما هغه شپه هم د حالاتو په بدلون تېره کړه. او غږوم به ځان ته خود زخمي سندرې، درد د سړي که د سکړي سکړي ماښام شو، محبت خو نورو خلکو هم کولو، لنډه دا چې ما او تا پکې بدنام شو. محبت خو نورو خلکو هم کولو، لنډه دا چې ما او تا پکې بدنام شو. او دا هم ښه شوه چې په دې مو باس ونه کړه، یا نادانه څومره خاص و څومره عام شو، یا نادانه څومره خاص و څومره عام شو. او حافظې نه مې هم کړی دغه سوال دی چې لاليه دې مکان کې مې څوم کال دی، او په دې ځمکه باندې بل شان اور بلیږي، سمندر هم تږی شوی دی کمال دی. ډېر ښه شعر دی یار. او هر صحت راته دا وایي چې ته څوک یې، د اشنا په اشنایۍ کې مې دا حال دی. او هسې نه چې راګزار په مونږ نه شي، زه ولاړم اسمانونو ته مې خیال دی. ډېر ښه دی یار. هسې نه چې راګزار په مونږ نه شي، زه ولاړم اسمانونو ته مې خیال دی. او زه د کلي د پیغور په اور کې سوځم، هواګانو رانه وړی ستا رومال دی. او دغه توره په قلم په کتاب وکړئ، پښتنو دغه مو توره دا مو ډال دی. ډېر ښه دی بلکل یار. او دا زړګی راته شین کړل نادانه، زه غږېږم او دا راته دیوال دی. دوی د ادم نامه هم میره کړله، دوی د هوا په حق له هیڅ ونه وي. او چا چې زما سره عمرونه تیر کړل، هغه زما په حق له هیڅ ونه وي. ډېر ښه دی یار. هغه زما په حق له هیڅ ونه وي. او ترا نتلې څه عجیبه ولاړم، قسم په خدای چې ډېر خپه ولاړم. او ذهن ته ولې خودکشي مې راتله، د سمندر په کناره ولاړم. او را روانې زمانې به مې وچیړي، درته چې زه یو زمانه ولاړم. را روانې زمانې به مې وچیړي، درته چې زه یو زمانه ولاړم. او تاسو د هغه اور خبرې کوئ، هغه چې زه پکې لمبه ولاړم. تاسو د هغه اور خبرې کوئ، هغه چې زه پکې لمبه ولاړم. او نادانه بیا دې راته هم نه کته، نادانه څه که در سره ولاړم، نادانه بیا دې راته هم نه کته، نادانه څه که در سره ولاړم. او په ما زړه باندې خندا مې ورته وکړه، لاس مې پورته کړو دعا مې ورته وکړه. او اداکارو مو په شونډو مې مسکا وه چې باران شولو جړا مې ورته وکړه. اداکارو مه په شونډو مې مسکا وه چې باران شولو جړا مې ورته وکړه. او سره لاسونه یې له چراغ را چاپېر کړه چې خبره د هوا مې ورته وکړه. ډېر ښه دی یار. او زه په مینه کې تر دې حده هم لاړم، ځان مې وسولو رڼا مې ورته وکړه. زه په مینه کې تر دې حده هم لاړم، ځان مې وسولو رڼا مې ورته وکړه. او خدای خبر چې نادان ولې په جړا شو، چې قصه د خپل اشنا مې ورته وکړه. او نوي څو شعرونه دي هغه به م راته ووایم چې اوس چې راوګورې نو ایسته مې ځیګر مات شي. اوس چې راوګورې درمان لاله متلې ته خیر دی پام وکړئ چې اوس چې راوګورې
نو ایسته مې ځیګر مات شي سړی خفه شي چې د ټول عمر باور مات شي واه ډیره ښه ده یاره سړی خفه شي چې د ټول عمر باور مات شي او محبت نوم د ژوندانه دی دغه مه ختموئ ګینې د ډېرو به سپ مات شي منبر مات شي محبت نوم د ژوندانه دی دغه مه ختموئ ګینې د ډېرو به سپ مات شي منبر مات شي او مورې ته ښکل مې که د تورو بلاګانو په ضد مورې ته ښکل مې که د تورو بلاګانو په ضد بیخي خراب یم چې اثر د بد نظر مات شي بیخي خراب یم چې اثر د بد نظر مات شي او د نفرتونو عمر ولې دومره زیات وي اخر په محبت کې سړی ولې دومره زر مات شي واه ښه شعر دی دا بیا ووایه ډېره مننه د نفرتونو عمر ولې دومره زیات وي اخر په محبت کې سړی ولې دومره زر مات شي او د له ډېره درده هواګانې ماتمونه وکړي له ډېره درده هواګانې ماتمونه وکړي چنار لمبه شي او په غرونو کې نختر مات شي او سترګې دې لا د غرور زور کې شي پروا یې نه وي سترګې دې لا د غرور زور کې شي پروا یې نه کړي دې سمندر کې که غمې مات شي دې سمندر کې که غمې او که ګوهر مات شي سترګې دې لا د غرور زور کې شي پروا یې نه کړي دې سمندر کې که غمې مات شي ګوهر مات شي او مقصد چې مونږ به د خپلې بدبختۍ نادانه څه وایو خو په پردي جنگ کې زمونږ کاڼو باندې سر مات شي سړی خفه شي چې د ټول عمر باور مات شي او شعرونه چې وایه انسان که پرښتې خاورې کړي وایه انسان که پرښتې خاورې کړي چوپ شولې داسې چې ډیوې خاورې کړي او درمان لاله شعر دی چې دنګ شمله دې راته مه یادوه څادره ته خو لوپټې خاورې کړي دنګ شمله دې راته مه یادوه څادره ته خو لوپټې خاورې کړي او خپل ښه دې یاد شو ورته ودې ژړل خپل ښه دې یاد شو ورته ودې ژړل او خپلې وعدې خپلې قصې خاورې کړي او څومره فریب و چې ما ونه لیدو څومره څېرې وې چې هغې خاورې کړي څومره فریب و چې ما ونه لیدو څومره څهرې وې چې هغې خاورې کړي او ته د سګرټ د دې لوګي په شان یې ته د سګرټ د دې لوګي په شان یې خپله په ذات کې دایرې خاورې کړي او ستا د نقاب نه راوتلې شغله ستا د نقاب نه راوتلې شغله زما سره یې زمانې خاورې کړي او نادانه تا خو پې باور کولو نادانه ته خو یې نږدې خاورې کړي نادانه ته خو یې نږدې خاورې کړي او سر مې دې پریږ شي ما په دار اخیستې ما ستا نامه یار په جار اخیستې او هر سړی ځان ته شرمنده ورګوري لالا شعر دی چې هر سړی ځان ته شرمنده ورګوري چا حوصله د دې بازار اخیستې چا حوصله د دې بازار اخیستې او ستا محبت کې مې خپل ځان ولیده ما سب مزه د دې فرار اخیستې ستا محبت کې مې خپل ځان ولیده ما سب مزه د دې فرار اخیستې او شعرونه دي چې تیرو ته وغږېږه هم رڼا ته وغږېږه خاموشه نشي مړه پاسه چاته وغږېږه تیرو ته وغږېږه هم رڼا ته وغږېږه خاموشه نشي مړه پاسه چاته وغږېږه او زه دا یقین لرم چې مخکې به دنیا وي مګر زه دا یقین لرم چې مخکې به دنیا وي مګر همدا دنیا ده بس همدې دنیا ته وغږېږه زه دا یقین لرم چې مخکې به دنیا وي مګر همدا دنیا ده همدا دنیا ده بس همدې دنیا ته وغږېږه او که حقیقت کې محبت لري په زړه کې نو بیا که حقیقت کې محبت لري په زړه کې نو بیا لکه مجنون په چغو سر لیلا ته وغږېږه او شاید چې ستا د تنهایی جواب هم دغه درکړي شاید چې ستا د تنهایی جواب هم دغه درکړي د دې قلا د دیوالونو شاته وغږېږه د دې قلا د دیوالونو شاته وغږېږه او ته د خپل ځان سره په کوم دلیل رشته پرېږدوې ته د خپل ځان سره په کوم دلیل رشته پرېږدوې دا چې وجود دې خوري هم دې بلا ته وغږېږه او ته خو یو ځلې د احساس شیشې ته شه مخامخ ته خو یو ځلې د احساس شیشې ته شه مخامخ ته خو یو ځلې د غرور سزا ته وغږېږه
او لارې کوڅې ورپسې وګوره پیدا به یې کړې هغه نادان هم هغه ورک تنها ته ورګي خپلې زندګۍ ته په جړا شومه بیا هغه جنۍ ته په جړا شومه او دغه درمان لاله د شعر ډالۍ وي چې ورځې مې په خپل قسمت هم وخاندل شپې ولې سپوږمۍ ته په جړا شومه ورځې مې په خپل قسمت هم وخاندل شپې ولې سپوږمۍ ته په جړا شومه او چا راته پیغور د مړ پلار راکړلو راغلم ابۍ ته په جړا شومه چا راته پیغور د مړ پلار راکړلو راغلم ابۍ ته په جړا شومه او ټک ټکې په زړه باندې خوړم د شپې ټک ټکې په زړه باندې خوړم د شپې ستنې د ګړۍ ته په جړا شومه واه بیا وې دا ټک ټکې په زړه باندې خوړم د شپې ستنې د ګړۍ ته په جړا شومه او ما پورې نخ پېشته نه لاسونه یار زه د وخت سیالۍ ته په جړا شوم ما پورې نخ پېشته نه لاسونه یار زه د وخت سیالۍ ته په جړا شوم او شعر دی چې ټول سمندر اوښکه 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 شو ټول سمندر اوښکه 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 شو ډوبه شوه کښتۍ ته په جړا شوم ډوبه شوه کښتۍ ته په جړا شوم او دا محل به پاتې شي یو ورځ درنه خانه ستا خانۍ ته په جړا شوم دا محل به پاتې شي یو ورځ درنه خانه ستا خانۍ ته په جړا شوم او خلکو ته نادانه سودا ټوله کړه زه خالي زولۍ ته په جړا شوم زه خالي زولۍ ته په جړا شوم حیران په دې یم رانه چرته مې دا ځان پاتې دی زما په سر چې ځمکې دوه ګوتې اسمان پاتې دی حیران په دې یم رانه چرته مې دا ځان پاتې دی زما په سر چې ځمکې دوه ګوتې اسمان پاتې دی او خدایا په داسې غم اخته و چې مو هر څه هیرو مړی مو حق کړل اوس مو یاچو چې اعلان پاتې دی خدایا په داسې غم اخته و چې مو هر څه هیرو مړی مو حق کړل اوس مو یاچو چې اعلان پاتې دی او دغه سړی خو دی وران کړي تل کورونه د بل دغه سړی نه خدای څنګه بیا ودان پاتې او په دې سبب تر کډه نه کړم ګینې تنګ یم پکې په دغه ښار کې د رنګون یو دکان پاتې دی او ستا به د زړه چینه نادانه چرته وچه نشي زما په زړه کې لا د اوښکو لا باران پاتې دی